سلامونه د کابل انسایټ ډیر خوږو قدرمن لیدونکو هیله ده چې ټول رات روغ جوړ شئ چې حد جامع پردان وسی محمد شهزاد هم تاسو د کابل انسایټ یوټیوب چینل لیدونکو یاست خار راپور خپرونه ده نن غلیم د کابل خار منستا ګورو دغه په عام هوادوالو سره د دوی سره خبري وکړي دوی په ژوند دوی په کاروبار او دوی سره په ټوکی ټکاله جالب خاطرې شیر زمزمي بوله دوی څخه ورغ طرفه مملتیا وکړي خو موږ فرمان لیدو څخه مخکې زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب لایک او خسنه زنو سره په کمنټونو کې شریک کړئ دم یو رور تر څنګه ولر دی دنه په پښتنو او چې سکار کې او د سکار دی سلام سلام خسته نه بشن خوش آمدید ما محمد طيب بصیر هستم باشنده کابل خو بسیار خوب چی کار میکنی ما کاربر شخصی دارم یک دکان دارم دمی چاره صدارت کابل است همیشه مصرف کاربر شخصی هستم خو بسیار خوب کاربر چطور است کاربر والا د دوره جمهوریت کارا خوب بود یعنی تو اندازه کارا خوب بود ما راضی بودیم اکثر شهروندا تا اندازه در بخش یک مصرفیت داشتن و آید هر چند که اگر کمان بود آید داشتن اما متاسفانه فعلا کاربار بسیار از رونق افتاده کاربار کم شده دیگه اکثر کسایی که مثال در کابل هستن یا دیگه ولایت ها هستن اینا متاسفانه بیکار هستن و سرگرم کدام شغل نیستن و آید ندارن بسیار کاربارتون چی هست؟ چی میکنی؟ از ما کاربار شخصی است کارهای بورسای تحصیلی را میکنیم با مسئله نزیز و بعض مشورای تحصیلی میتیم برشون معمولا هم کارهای خدمات تحصیلی است از ما کارهای شما خوب باز خراب شده؟ کارها متاسفانه بسیار کم شده نسبت به حکومت قبلی کارها بسیار کم شده دیگه آید بسیار پایین آمده تقریبا نصف شده آید معانه خود دفتر ما البته که دفتر ما مثال میتونه یک نمونه باشه سابق ما کار ما بسیار خوب بود کار ما رونق داشت فعلا متاسفانه کار کم شده چرا؟ به چند دلیل فعلا مردم مثلا یک خانواده پول نداره که مثلا اولاد خود یا فرزند خود روان کنه که برو تو ده بورسیه ثبت نام کن چرا که فعلا همگی هم دغدغه تمام خانواده ای است که یک لقمه نان پیدا کنه دیگه او پول اضافی نداره که به بچه خود بده یا به اولاد خود بده که برو تو ده بورسیه ثبت نام کن یعنی شما که وقت چند پم میگرفتی آل ده زو کم تخفیف کردی امور که مالی میگی نه نه همین رقمه که در کاروبار بسیار تاثیر منفی آمده بالای کاروبار همه قسم در قسمت فیس کمیشن که ما میگیریم از اینه که ما میگیریم تقریبا این را نصف کردیم از این مسئله 50% کم کردیم 50% کم کردیم بله اسلامی مرد راضی هستی؟ از امارات اسلامی افغانستان راضی هست مشکل نیست امنیت برقرار است شکر ما در قسمت امنیت هیچ مشکل نداریم فقط هر تحول هر تغییری که در یک جامعه به وجود میاد مثال وقتی که نظام تغییر میکنه نیاز به زمان داره تا که حکومت بتونه مثال همین کارهای خود منظم بسازه تا بتونه دل مردم را به دست بیاره و چیزی که بسیار مهم است این است که حکومت باید به قلبای مردم تسلط داشته باشه یعنی بالای قلب مردم حکومت کنه حکمرانی کنه دل مردم به دست بیاره فعلا از نگاه امنیت شکر نسبت به حکومت قبلی امنیت بسیار خوب شده این ما نمیتونیم انکار کنیم یعنی یک چیز طبیعی است که اکثر شهروندان در این موافق هستن که از نگاه امنیت از نگاه جرایم جنایی خصوصا در سطح کابل تغییرات بسیار زیاد آمده خوب شده اگر جرایم جنایی وجود داره کاملا از بین نرفته طبیعی است اما بسیار کاهش پیدا کرده فقط در قسمت بیکاری افزایش یافته دیگر این قسمت از امارات اسلامی افغانستان میخواهیم که با مردم در قسمت زمینه سازی کار با مردم همکاری کنه تا مردم بتونن که سرگرم کار شوند و یک لقمه نان به خانواده خود تامین کنند امو پیشدی پیش که دولت دیگه میداده امو پیشدی را علی کم کرده یا زیاد کرده امو رکم است شما که دفتر که پیشدی میداده با دولت در قسمت مالیات هم البته کم کاهش آمده نسبت به گذشته فیصدی کم آمده ما مالیات تا که سال تحویل کردیم نسبت به سال گذشته 1,500-2,000 افغانی کم بود بسیار خوب تشکر سلامت باشید خسته نباشید
دوستانو د ډیر لري ځای څخه مونږ یو وړکی خورکی ولیدله چې په یو پښه باندې معیوبه ده، نو زموږ ورته ډېر بد شو. دې سره به خبرې کوو چې څه علت و. سلام. سلام. باید چرا؟ لاین هلا. چند سال پیش؟ چهار ماه میشه. چند؟ چهار ماه. چهار ماه. در کجا زد؟ نحال. خب، در چی میکنی؟ نحاینان ها میکنم. در کجا؟ این نامنی. میتا مردم برای؟ های اینجا سات میکنیم، سات میکنم. خب، پدر چی کار میکنی؟ پدرم شاید شده. بیدرهای؟ میانان حتا لین این میانان ما حلاش. سرپرست؟ نه. بسیار خوب. چطور است از چی تنگ نمیدی سپای نشته پای؟ آه تنگ نمیدی. بسیار خوب تشکر. انتظار دی د ډوډۍ وخت دی او د لمانځه وخت دی. دا چې دېر شي دوې بجې به بیا ورځو. څه کار کوي؟ کار خو والا آزاد شغل ده، څه خاص کار نشته. بېکار؟ بېکار. سیدی چې دی کوم سیده مخکې تللی دی؟ والا دوسیه ډېره ښه مخکې ځي. اوس خو ډېره ښه مخکې ځي، خو خامخا حکومتي کارونه دي، دوسیې وخت نیسي. مطلب چې قضیه پورې پاک وي که نه قضیه سره کم وي، خو کارونه په مجموع ډول ډېر ښه په مخ ځي. کم مشکلو سره نه مخ کېږي، او دفترو کې یا معمولونو سره ډېر په صادقانه ډول ځي، او هر ځای ته تلی شو خپله هر دفتر ته ورتلی شو. مخکې که درته ووایم چې د جمهوریت په وخت کې مونږ ډېرو ځایو ته نه شو تللی، چې تللی به هلته یا به دې واسطه وه یا به بل څه دغه طریقه به جوړوله. اوس هغه خبرې نشته والله. زه به خپلې مرجې ته کوم ځای چې دې کار وي هلته به زه یې خپله دوسیه به پر مخ وړی، هېڅ مشکل نشته. دوسیه د همدې ډول کې جوړه شوې ده والله. دوسیه خو مخکېنۍ د جمهوریت ده، دا هغه وخت نه وه، خو تر اوسه دوام لري، خلاصه شوې نه ده. جمهوریت وخت کې به همدغه دوسیه په مخ وړی، اوس یې په مخ وړی. هغه وخت کې کار سخت و که اوس؟ اوس ډېر اسان، هغه وخت کې سخت. حقیقت چې ووایو او د سختوالی په دا کې وو چې په مامورینو کې وو، په شعبو کې وو، رشوت وو، واسطه وه چې څوک دې پېژندل نه یو دفتر ته نه شو ننوتلی. د مخکې نه مخکې به چې پیسې ورنه کړې ولا که ننوتلی وای. اوس زه مونږ آینې چې کوم ریاست کې مو کار وي، د رئیس سره کینو، د معاون سره کینو، کومه پابندي زمونږ نشته. او مونږ ته غوږ نیسي خبرې ته چې خبرې وکړو، مخکې چیرته وو، غوږ نیول چیرته وو، چې واسطه به دې نه وه، هېڅ سم نه کېدل. خو اوس الحمدلله چې کومې مرجې سره مو کار وي، والله تر اوسه نه و بند شوي. رشوت او د وسطو سره نه یې مخ شوی؟ نه، بالکل نه یې مخ شوی. دا اوس حکومت کې که درته ووایم چې دا زما د قضیې درې میاشتې کېږي چې زه په مخ وړم، تر اوسه زه نه د رشوت سره مخ شوی، نه د واسطې سره، او نه د داسې بد برخورد سره چې زما مخنیوی کړی وي چې ته دا کار نشي کولی، یا ولې راځي، یا ولې داسې غږیږي. هر څه په ازادانه ډول خپل حق غواړو، د حق شاته ولاړ یو او ورته راځو، قضیه په مخ وړو. انشاءالله تر اوسه کوم مشکل نه دی راغلی مخته، نوره به ګورو چې قضیه څنګه کېږي. څه فکر کوي؟ قضیه به دې نوره خلاص شي که لا ډېره ده، وخت پکې شته؟ یاره انشاءالله خلاصیږي. والله که زه داسې درته ووایم تاسو یې ومنئ، کېدای شي دا محاسبه ډېر خلک وګوري. دا اوس هم چې په ادارو کې کم لږ ډېر مشکل وي، د مخکېنۍ مامورینو د لاسه دی. د مخکېنۍ مامورین په هره شعبه کې شته، بیا هم دوی د مخکېنۍ مامورین مطلب قانوني کار کوي، قانوني چلند کوي، خو مشکل والا مخکېنۍ مامورینو کې وي. دا د اوس د اسلامي عمارت د مجاهدین یا ملاحان چې په کوم شعبه کې وي، هیڅ نه وه مشکل نشته. ولا چې زه په دفتر یا په شعبه کې به ډاډه کېږي، یو ډاډ تا ته احساسیږي چې یاره زه ډاډمن یم، په ځان چې هر څه ما ته رسیږي، خپل حق ته رسیږم.
د اوس خو هغه شوبو کې کنه زیاتره شوبو کې د مخکنی دولت کارګون کې شته ده اوس خو هغه مخکې پر کوم چلن نه کوي نه نش کولای مخامخ نش کولای مخامخ نش کولای پپټه کوي پپټه کوي پپټه کوي خو بیا هم اوس مثال ته د څه مشکل سره مخ شو شکایت کوي شي په غزای کې د دې سره شوبه کې هر شوبه کې خلک ورسره دي د اسلامي امارات ته کچیر ته ستا رضا وانه خو یا ستا خبرې ته غوږ ونه نیسي ته کولای شي چې هلته ورته ووایې چې ورته ووایې هغه قانونن اخلي باندې او ورته وایي چې ولې داسې چلن کوي یعنې ډېر ترې راضي یو د اسلامي امارات داسې هم نه درته وایم چې زه به د اسلامي امارات سره کم تړاو لرم نه لرم لا تړاو ورسره د هغه کابل ښار اوسېدونکی یم مخکینۍ د جمهوریت ته وخت نه دلته پاتې شوی یم خو اوس په شعبو باندې والا ډېر ډاډه و چیرې د کابل ښار نه که د نورو ولایتو نه د کابل ښار کې ده ما یو وخت کې موټر اخیستی و او موټر باندې چا دعوه کړې ده د اوه اته کاله مخکې چې زما نه چا امانت وړی دی او هغه دعوه نو دا موټر پنځه شپږ اووه لاسه خرڅ شوی دی اووم کس یې زه یم نو موټر یې زما نه نیولی دی هغه ټول لاسونه مو ورته حاضر کړل قانوني دوسیه روانه ده نو چې کوم ځای ته ورسېد موټر به وګټي انشاءالله موټر او خدای مو خوشحاله آباد اوسې دوستانو راغلو د جمهوریت شفاخانی شاته دلته یو بابا ناسته چې اریزنوی سریزی لیکي دنه په پښتنې کوجه چې تر دې لیکي د سره باندې لیکي سلام علیکم سلام بخیر راغلی د اوسې بابا څومره ډیر عمر کې تقریبا شو بل په اول اسکال په اول اسکال په همدې ځای همدې ځای او د اریزی تاسو ته کوم ځای لپاره لیکي دا ریږي خلګو دې پاره لیکو خلګ مراجین راځي موږ ورته ریږي کوزې ریږي شوبل ته خپل کارونه تاسو کوم شوبو لپاره دلته کومې شوبې دي چې تاسو دلته لسی دي حقوق شوبه ده جنایي شوبه ده داخله شوبه ده بس اجتناب شوبه ده ولایت شوبه ده دغه شوبې کارونه مو څنګه دي شکر دی ښه دي مخکې درو نه ښه دي شکر نه کوي ښه دي یو ورځ زه په څو لیکم یو ورځ زمونږه په شل روپۍ هم لیکو په دېرش روپۍ هم لیکو نهایي په پنځوس روپۍ یوازې زه څومره وخت کې لیکم یوازې زه په مې داخله کړم په یوه داخله کې په دوه دقو کې لیکم دوه دقو کې هو صرف موضوع مسلمان موږ ته وایي ورور موږ ته وایي موږ اخیزه کوو لیکنه کوو یعنې هغه فقط موضوع وایي نور تاسو د ځانه پکې بس موږ په خپل هغه موضوع وایي موږ لیکنه تاسو دا لیکنه چې شوبه ته اراده کوي تاسو دلته د دولت لخوا ناسه که خپله مونږ رسمي جواز د دولت لخوا څخه د وزارت عدلیې د ریاست کې جوازنامو څخه مونږ رسمي جواز لرو جواز راسره دی نه برحال دا زما رسمي جواز ستاسو رسمي جواز چې اسلامي امارات درکړي کامیاب اوسئ تاسو دولت ته مالیه مرکړئ خوش مالی ورکو مالی تاویلو په افغانستان بانک کې دیم ته تعرف ورکړي خپل وزارت عدلیه د هلته یو مدیریت دی په نامه د مدیریت نویشه نګه هغه موږ ته تعرف ورکړي موږ رژي افغانستان بانک ته روپۍ تاویلو او نشته بیا هماغه رشید ورو بیرته هلته چې زموږ جواز رانه وو مالیه څومره وخت کې ورکوئ یو کال بل کال ستاسو مالیه د هر کال پر کې ریکټولې نه نه ټول وخت چې اول ځل مونږه امکان ورکړی هغه مغه مالیه موږ ته نور هم ستاندر شوې ده مطابق د مغه نور هم ستاندر مونږه مالیه کوي دولت یې د وظیفه کړې تقریبا شپږ دی اوه څلوېښت کاله ما په دولت کې کار کړی ده خصوصا زه د کارمند وزارت انرژي اوبه یم او زه په خپل انجینر یم پوهنځي انجینري نه خلاص یم تحصیلات مې په پوهنځي انجینري کې کړي دي په انډیا کې مې کړي دي په مصر کې مې کړي دي اوس تقاعد شوی یم تقاعد شوی معاش هم اخلي نه دغه دوه کاله کېږي چې موږ معاش نه دی اخلي ولې پوه نه د امارت ملګري چې راغلي دي نو څه ستونزې به په ریاست تقاعد کوي موږ کوشش کوو چې زموږ معاشونه موږ ته راځي ته مالرې چې معاش به ولې نه ولې امید لرو موږ هم دغه معاش دی بل شی خو نشته تقاعد څومره و تقاعد زما یو لک له زره معاش دی او پنځه زره په مسلکي یو لک شپېته زره تا کاله
لازم کله کیږي چې مونږ تقاوت نه دراکړو او دا کار مو جلا دی او دا بالکل شوا دی دا مونږ 50% شامل لرو په خپل وزارت عدلی کې یعنی مونږ یو کارمندان چې ملت خدمت کوو دا ډیر خاص په زمونږ سره کار دی زما یو ژوند دی هغه چارلا پښته په دموینه کې جوانانو کې وو نو هغه موین د جوانانو چې مقرر شو خپل لوري مقرر کړه زما دې ژوي په وزغه په تنقشات کراوړو زما ژوي وښ بیچاره په یو دکان کې مزدور دی جوالی گری خیلی خلاص دا با بود چرده پاس و جوالی گری؟ چرده پاس بود چرده پاس دید ریاست یا موزشی وزارت انرژی بود نپارق بود پاکش پک اکیوان کرد او فیلن بیکار بود از سیب کور اوستا سادی گزوید؟ اجا ده کور مسئولیت ساب غرده گزوید؟ ده کور مسئولیت عام و تام طول پا ماره لید پا خدای پا گره لید پا ماره لید سو روپای سو نپاری بود؟ شکر الحمدلله الحمدلله دول استانه یو فضل دو پاک پر بیرد باشم دیر زیاده مانه؟ دیده اجا مننه تاسونه؟ تاشنه مننه کامیاب خوشحاله مننه جنده است یو پیشنه هست دلره ما آغا داده چه پا داغه کیشو که منگ سر کوششی تمام ملت اکثر خلق لارده منگ سر اون کومک شی چه منگم داغه اقتصادی وزا خمسه نرسی کنه دا ملت خفا منگ گرانده زخو پینزل از کالا جبانده اون بیر تر آقلا نوست دیت مجبورشی ویش سره داغه اقتصادی وزا دی سری سمان شی بی پرده نشو کنه یالا پرده غالبو سلامه شکوله تشنه منگم جنده است سانو راغو دلته مخکې سلوسو زموږ ورور ناسه چې دا هم بوتان رنگي او بوتان ګنڈی د سره خبرې وکړه سلام سلام علیکم بس جوړ خنجر نوم دې مختار چې تر اوس کاروبار لا کاروبار نش مرزش نه کاروبار صحیح نه سرهګه چرا جوړ خو نه سرهګه ولا کس نه سر رنگ کنه چې کوم روز چند پکا می میشه یک ساعت یک و نیم ساعت هفته تاشت چقدر وقت میشه کار میکنی بودیز میکنی؟ اینجا دکه برابری دکه چند چقدر وقت میشه؟ امی از وقت که می آمده کار بار نیسته پیش چی کار میکنی؟ پیش ما می کار میکنی چه وقت کارا چی تو؟ تو کارا خوب بوده که نمیجا میشتی؟ نمیجا میشتی ما اینجا کی سر کنجا بوتا رنگ میکنه میدو؟ کلگی رنگ میکنه دکه مامورین بوتا غایتال مامورین نام نیست کل مردم گریخته نیست ده اینجا کاروبار نیست روز به روز روزگار خراب شده میره سر یک نیم صدر په خانه باز چی میشه؟ ایز نمیشه ایلا موقع میکنی که یک پنج شمون میریم یک صدر رو پیشه به کرای خانه میتیم خلاص دگه چند نفر سیده خانه؟ چهار تا چهار نفر سیده مادرم از یک بیادرم از یک همشیره ایم از دگه کس نیست بیادر چی کار میکنی؟ او تکلیف حساب داره مکتب خوندی؟ نه والا نخونده از چند سال میشه که بوت رنگ میکنی؟ همی دوران کرزه یا دگه چرا دگه کار نمیکنی؟ دگه کار نیست که کار کنی کار دیجا قرار ششتی بامیه؟ قرار ششتی بامیه دگه از کار بار نیست دگه کار صحیح باشه که یک جای بیری کار کنی سر ازی صدر پاتو چرا که مارد میخری؟ چرا که چی می بوره میخری دگه؟ پورا کنیم مجبور هستیم پورا کنیم دگه اینجا ششتایی دیگه مجبور هستیم پورا کنیم دقیقا مو دیگه اگر پورا نشد؟ پورا نشد دیگه ایز دیگه نو تو ششتایی دیگه با امید خدا ایتی کدام روز آمده که برگدام نبر بود رنگ کردی یا برش دختی از گرفته باشد؟ آه دختی دیگه سی ریپا بیس ریپا چل ریپا داده ای مولا از زیاد نمیتیم مولا کسی تشکر تشکر از ما سانو دلته مې یو مشر رئیس تر څنګ ولاړ دی د دې سره به پوښتنې وکړو د څه هغه پوښتنې وکړو چې څه کار کوي او دلته څه لپاره راغلی سلام پست خیر زه څنګه یې ښه یې جوړې په خیر یې شکر دی سم نوم دې چیرې نوم یې مولوي سید اکبر دی سید اکبر ډېر ښه دی کوم ځای څخه یې اوس هلنګ په کابل کې یم نو اصلي ځای مې په اروزګان ولایت کې دی
سوزی پل ریسی کار وزی پل می پسلرم کنده که همایوی که ده سروبی ولسوالی که سلرم پلی لیوا درایم پلی لیوا او سلرم کنده همایوی که چه دلت سلبر راغلی وی؟ دلت راغلی و مرگری و ده مرگری پختیم تراغلی وی اخپل پاگه که کماندانی که سرباز حالت په هیڅ د کومندان مې دا وظیفه ده چې د روژه مخکې اجرا کوله نو بیا به د روژه کې کور ته تللی وم بل ملګری دي هغه اوس هلته په هیڅ د کومندان وظیفه اجرا کوي زه اوس ما دوې درې ورځې کېږي چې زه راغلی یم تر اوسه لا خپل ځای ته نه یم رسېدلی خو په کابل کې یم ډېر ښه مجاهدینو کې له څومره وخت نه کېږي چې مجاهدینو کې لیله الحمد د شوروي د وخت څخه بیا تر زاړه عمارت کې بیا تر دا اوسه پورې خدمت کوو ډېر جنګېدلی نو انشاءالله ولعزیز نو دا خدمت کې ولاړ اوس جنګ حالت علم لري چې ډېر به یې لږ وي خو خدمت کوو په هغه وخت کې به مجاهدینو کې وو په زاړه عمارت کې به مجاهدینو کې وو اوس هم به مجاهدینو کې کوم ځای کې دی وظیفه اروزګان کې دی وظیفه په اروزګان کې د چوری په ولسوالۍ کې اړیدا چې بګره لګیدلې وي او لګیدلې مې دا په شمه وسه مایې بده اوکی اړیدا کامیاب اوسه خیر وي سلام کامیاب اور به علي وسه السلام علیکم څنګه سلو سلو مخکې راغلل د هم یو ورور ولاړ چې د هم د تسبیح خرڅوي او مسواکونه د سره به خبرې وکړي چې جون څنګه ده سلام وعليكم السلام څنګه یو خیر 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 شکر نن دې چیرې عقل محمد اړې د کوم ځای د اچین ول سواله ننګرهار ننګرهار اچین ول سواله اړې د مسافرې کې کور دی مسافرې اړې مخ مولا کمرې ته کوي او څنګه د جون کاروبار بس ابو خو په برتله وستاسي خوند نشته لګات مخکې و داسې چې کارونه خو اوس دغه چې غشه نظام بدل شو وستاسي کارونه نشته هغه سي خل غریب دي بس مخکې به تسبیح وی چې په 50 روپیا اوس په 40 خو دي شم زوګ ناخلي او کارونه ډیر خراب شوی اوس مخکې مخکې نظام کې دې مامدا کار مخکې مامدا کار کړو وکم ځکه مخه مخ یو دا خار کی تاویدو بل ته یار ته رب بس کله یو مسجد لو کله بل مسجد ته بس تلو بس تسبیح کاروبار وغو خاص سٹاپ نه لری ګرځي کابل خار نه ګرځو بګي نه سٹاپونه نشته خار کی او بس چې چرته کار خو څوک وی دغه سره شي وی چې تسبیح بس پر مې خرڅې کړو نشته اس کار نه تاسو اوتا کی پراته اوتا کی په کرین ولې ده کرای پورا کول شي کرای څه چې وسه خپل خرچې نش پورا کول چې نن ز خپل غرمې ډوړه تیار نه وځه ما باغه چې پورا کړو پورا به نه کړم بس نسونه کار کړي ودا 2300 روپۍ کار کو دوه شي بس مخ کې برتله اوس کار نه خراب شوی ټول اورس کې 2300 خو 2300 کړو خو بس دې کې به څه اوتا خرچه شي څه خپل خرچه شي بس نو برابرګي اس کار نه نشته اوس اوتا کې تنه کنور نه پرند نه یو څلو پنځه کسان نور یې شریکم اوتا کې نیواله اډیر واده دې کړه کوم واده وکړه ها اډیر خان څو نفر په کور کې دا سی وای چې څوار لس نفر لګا نور پلار دی نور نوس دا نور او پلار دی نور څه کار کوي یو پلار مچ دی کان ده او نور نه بس یو هوټل کې ده او بس بلم دغه سی پاکستان ته تللی لګا وس وخت کې دغه شو کار نه نشته پاکستان ته مزوره لپاره تللی ها مخکې ورور دي څه کار ورور دي څه مخکې څه کار کوي لا باټې کوم کار نه کړ دې ساوس کې ها مولي اوس اوس د بټۍ کارونه باندې کوله ګرانه ده او ټول ټیکاداران چې دي بس بټۍ باندې کړي اوس نشته اس کارونه بټۍ هغه یعنی د کارونو مزه نشته نشته کارونو مزه نشته د کور خرچه پوره کولای شي د کور خرچه بس کله خو کله خنه بس کله پوره شي او کله پوره نشته سي که پوره نشي څه کوي نو بس څه کوي بس ژوند ته تیر یو بس تاسو ترکاری او غنم او وړه خدا هو ټول د کورې د کور او سکل چې دي کار او سپور د کور او ستا سکل بس نو سوي دي نشته وز ولی وصول بس نو نه باران نشته وچکلې نه دي بس نشته باران نو بس هر څه وبو ما شي وبو چې نو فصل به چې نو وش سکل مو بخي چې ونه شو هیڅ شم ونه شو وطن کې مزمه کې خپل دي کدي کانه بس څه په لګدا سی په دکانه کړو ته سلې کې خپل دي ها ژوند خوشاله یاره اوس خوشاله بس پټ راس ولی دې څه غلی ولی چې خوشاله یو بس تنګ یو مړه صفا خبره خي څنګه تنګ ولی خو نشته چې کار نشته نه چې سړی کار روزګار جوړي خوشاله نو چې کار نه جوړ څه خوشاله شي
یعنی د کار له وجې ستا د ژوند نه زه تنګ یم. خامخا نو بس زه الله مهربان بس الله پاک د خیر راپیکه په افغانستان د خپل رقم وکاندي او الله د بس خپل آبادی کا الله د افغانستان جوړ کاندي. بس ډیره زیاته مننه. تاسو نه مننه. خیر سه. دوستانو دلته مو یو کوپری والا تر څنګ ولاړ دی راغلو دوی سره به خبرې کړو چې ژوند کاروبار څنګه. سلام وعلیکم السلام. څنګه یې؟ شکر دی خیر. نوم دې څه دی؟ نوم یې عزیز. د کوم ځای؟ کونړ ولایت. ډېر ښه. د کونړ کوم ولسوال؟ مانګي پیج لري. مسافر یې که کور دی؟ مسافر یم. کوم ځای کې دی اوتاکم؟ شرشاید کې. تنهایی؟ نه، یو لس پر نورم دی را سره. څنګه دی ژوند کاروبار؟ ولا سخوان دی نشته دی کار. مخکې خو اوس ډېر خراب شوی دی. څومره وخت نه کېږي چې کوپره خرڅوي؟ دغه دوه درې کاله هم کېږي چې کوپره خرڅوم. مخکې خو اوس دا بېخي حالات خراب دي چې نه کېږي کار روزګاره. ورځ سو روپۍ کار کوي؟ مخکې همد ورځې زر دولس سوه کړې اوس سار راوت یم تر اوسه میلیارد دوه سوه روپۍ کړې چې نشته کاروبار. همدې ځای کې درېږي؟ هو همدې ځای کې مې ماخوا خار پلم ځو او همدې خوا شا ګرځو. مخکې دې څه کار کوو؟ درې کال مخکې مخکې مې درسونه ویله. اوس ولې؟ اوس غریبي ده چې نشته دی نو اقتصادي وضع خرابه شو. مکتب دې پرې؟ او هېڅ نشته دی. څومره پورې دې مکتب ویلې؟ اتمه پورې. اتم نه دې خو خوش کړی دی؟ او کوشش هم کړی چې نشته. اقتصاد ډېر خراب دی. کته نه خوشي بیا شروع کې؟ انشاءالله. ما غاتم نه کسره؟ اتم نه. خړې مکتب کې څومره نمره؟ مکتب کې درېم نمره. رښتیا؟ او رښتیا. هغه وخت کې خو پیسې دینې و نمرې وي کنه؟ او ادې په مکتب ارمان درځي؟ ولې نه راځي؟ نور ورونه څه کار کوي؟ نور مانه ټول کوچنین دي. یو بل هغه را سره همدا کوپره خرڅوي او نور واړه دي. ویښه کور کې کابل کې سره؟ او هغه را سره. پلار څه کار کوي؟ پلار مې د دیاري استاد دی. کور کې څونه پاره؟ کور کې دولس. دولس نه پاره؟ کور ساتلی شي؟ ولا گزاره کېږي نه. شکر. او میاشت کې څو روپۍ لګي کور ته؟ راغلی هم دغه پنځه څلوېښت ورځې مې وشولې. تر اوسه میله شپږ زره روپۍ برابرې کړې. لېږلي دي تر اوسه؟ نه، لېږلي مې نه دي. څومره وخت بعد ځي کور ته؟ دې اختر ته به ځو انشاءالله. نه څومره وخت تېروي کابل کې چې بیا ځي؟ د پنځه سال پنځوس ورځې تقریبا تېره دېرش. پیسې بیا ځان سره وړي؟ او ځان سره وړي. ډېر ښه کامیاب. دوستانو راغلو دلته یو بل رور تر څنګ ولاړ دی چې دا هم په دې لار روان و. دوی سره به پوښتنې وکړو چې څه کار دی او څه کوي. سلام. سلام علیکم. وعلیکم السلام. بیدا چطور هستی؟ خوب هستین شما؟ با عزت باشین. قربان شکر. نامتون چیست؟ اسم من مجبولای مطهری است. چی کار هستی؟ من فال جامعه مدنی بودم اما متاسفانه کال فعلا کاروبار همه چی بند است. سال فعلا موتروانی میکنم. در تاکسی کار میکنم. سال تیکسیوانی میکنی؟ بله بله. چند فیصد کارتون پیش رفته؟ خب فیصدی دیگه تقریبا 50% 60% همه چی کل رونق بازار کلش تغییر کرده است. دیگه کاروبار نیست. مردم با مشکلات مواجه هستن. هر کسی را که ببینی امروز با مشکلات اقتصادی مواجه است. چرا آلی کارو چرا آلی کده نمیتونی؟ خب حالا به خاطر نمیتونم که اما رسانه ها که بود اونا تقریبا محدود شده است. اونا نمیتونن چیزی که خطای جامعه است اونا را برملا بسازن بگن بر رسانه ها. چون همه چیز سانسور میشه. نمیتونن مثلا اگر ما یک برنامه بخوایم بگیریم باید قبلا اون را امان کنیم با حکومت جمهوری امه افغانستان. بعد ما امرای امارات امان کنیم بعدش برنامه خدا بگیریم. حالی نمیتونی؟ حال نه. حالا اصلا نمیتونیم اون چیزی که حقیقت جامعه است باید تو ما بیان بسازیم. با چی تر سالی تکسی هایی دن کاروبار تن؟ کاروبار خوب خوب است خدا رو شکر. به هر حالش اما نسبت به سابق دیگه همه چی خراب شده است. کاروبار نیست. مردم در فقر مواجه است. قیمت ها رفت از بلند و در ضمن از اون مالیات رفت از بالا. گمرک ها رفت از بالا. طبعا دیگه وقتی که یک تجار یک چیز میاره گمرک بالا بگیرن و مجبور است که یک چیز قیمت بفروشه. ما فقط خواهش ما از دولت ما اینی است که باید یک مقدار سر گمرک ها فیصدی را قیمت ها را بیاره پایین. به خاطر از اینکه قبلا مثلا 50% میگرفتن یا 30% میگرفتن حالا 80% 70% میگیرن. طبعا یک چیزی را که مثلا از خارج وارد میکنید کشور اون میرن اگر در اونجا 80 روپه برش بیه که گمرک بگیره مجبور است که 200 روپه فروش کنه.
بسیار خوب، روز چند کار میکنید تکسی تون حالی؟ دای وقتا دیگه دالوش 400 300 تا قیمت تیل و این چیزا بنزین اینا قیمت شده است دیگه، اما دالوش 300 400 نهایتش 800 1000 بستگی داره به روزا. بسیار خوب، خدا را شکر به هر حالش راضی هستیم. موتر از خودت است؟ بله بله. بسیار خوب، تشکر، زنده باش. با عزت باشین، قربان شکر. در ازیت زیاده من اجتر پایم زمونگ ملتیا و غدا و زمونگ دنون روز اخبرانه چه ده کابل خواد سخطه سنو رکتر بیو بول اخبرانه جزی محمد جزیده ساز و پدرانه حضور که حضر ایگم تر حقیم و پلوی بخون که رفت سپره خو پا آخر که مزمونگ ده یوتیوب چینل سبسکرایب لایک خیستن و زرنم را سر با کمنتونو که شرک ده. الله پا من خواد خوشحال جان.